من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كابتن ريتايرد مجمل حسنين سيف ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر نوشہرہ کا حکم مانی انٹینٹڈ گلاسز فریش لائٹ ود آؤٹ نمبر بلیٹس دا مہم موږ شروع کړی دی دا په ټول ڈسٹرکٹ کې په هر سرکل کې شروع دی او دې لپاره موږ خپل هر یو سرکل کې خپل خپل ټیمان جوړ کړي دي په هر یو روډ باندې موږ لګولي دي او د دې خلاف کاروي شروع ده لہٰذا موږ عوام ته دا وو چې دا سرچ لائٹ اخوا کې انٹینٹڈ گلاسز په خپله باندې ختم کړي نمبر پلیٹ گارڈ باندې ولګوي دا مهم بجاری بھی دا ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر نو شیرا کیپٹن اٹینڈنس من حسین سے حکم باندې نو تا ټول ته ریکوست کو چې دا په خپل باندې په کې ګنستا سو خلاف نه کاروي شروع کړي دا بجاری بھی په ټول ڈسٹرکٹ کې